ګل مالیار نه دی، په ګل چې وي غمجن هغه مالیار ګڼلی شي. بلا تاخیر ستاسو د انتظار ګڼی شیبې ختموم. دعوت ورکوم په ډېر احترام او درناوي د اشاعت التوحید و سنت د عظیم ګلستان یوه عظیمه ګلدسته او د خطابت شاهکار پذیر اللسان لذیذ البیان حضرت العلامه مولانا سمیع الحق صاحب ته چې مایک ته تشریف راوړي او نن الحمد لله الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا والصلاة والسلام على رسوله الذي أرسله بالحق مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خدا در انتظار حمد مانیست، خدا در انتظار حمد مانیست. محمد چشم بر راه سنانیست. محمد حامد حمد خدا بس، خدا را مدح آفری بر مصطفی بس.
या मन यरा मा फि ज़मीरी व यस्मउ अंतल मुइद्दु लिकुल्लि मा यतवक्कउ या मन युरज्जा फि शदाइद कुल्लिहा या मन इलैहिल मुश्तका वल मफ़ज़उ या मन खज़ाइनु रिज़्क़िही फ़ी क़ौलि कुन उम्नुन फ़इन्नल ख़ैर इंदका अजमउ माली सिवा फ़क़री इलैका वसीलतुन फ़बिल इफ़्तिक़ारि इलैका फ़क़री अदफ़उ माली सिवा क़रई लिबाबिका हीलतुन वलइन रुदित्तु बिअय्यि बाबिन अक़रउ आह जाती है फलक पे रहम लाने के लिए आह जाती है फलक पे रहम लाने के लिए ए बादिलो हट जाओ दे दो राह जाने के लिए ए दुआ अर्ज कर अर्शे इलाही थाम के ए दुआ अर्ज कर अर्शे इलाही थाम के फेर दे अब रुख गर्दिश अय्याम के ख्वार हैं बदकार हैं डूबे हुए जिल्लत में हैं ख्वार हैं बदकार हैं डूबे हुए जिल्लत में हैं कुछ भी है लेकिन तेरे महबूब की उम्मत में है हक परस्तों की अगर की तूने दिल जोई नहीं ताना देंगे बुत के मुस्लिम का खुदा कोई नहीं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिही वसल्लिम तस्लीमन कसीरन कसीरा अल्फ अल्फ मर्रतिन बिअददि कुल्ली ज़र्रा मा तुहिब्बु व तर्ज़ा। हाज़िरीन मुहतरम, अरबाब इल्म व दानिश, रुफ़क़ाए कार, दा आलमी इज्तिमाए आम द जमात इशाअत तौहीद व सुन्ना अल आलमिया ज़ेरे एहतिमाम दारुल कुरान पंचपीर जिला सवाबी सूबा खैबर पुख्तूनख्वा ज़ेरे क़ियादत कायद इब्न कायद कायद इनक़िलाब क़ुरआनी मुजाहिद मिल्लत हज़रत शेखुल कुरान वल हदीस अल्लामा मौलाना मोहम्मद तय्यब ताहिरी सल्लमहुल्लाहु ताला व अकरमहु व अअज़्ज़हु वक़्बल आबो ताब सरा दाउल समा इज्तिमा रवाना दा दौलमाए किरामो बयानुना द सामीन व शौक़ और ज़ौक़ दा दीदन दे दजड़ना दा दुआ दा अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद दा सुमरा बयानुना और प मुख्तलिफ उन्वानात मुदल्लल गुफ्तगू द कुरान और सुन्नत मुताबिक और मुवाफिक और मुनासिब
تاسو اوریدلی مودی اور انشاءاللہ اورے با ددی غرض اور ددی مقصد سے دے ددی مرکزی نقطہ اور محور سے دے آغا خبرہ آغا یو ٹکے د جماعت منشور اول ہم دے اور پاغی کی د جماعت د کامیاب راز ہم دے آغا دستور اول یا منشور اول دا اجتماعات او دا جلسی او دا پروگرامون او دا بیانات دلیل مرکزی نقطہ اور غرض دا اللہ راضی کول دی دا اللہ قرب و نزدیکت حاصلول دی اور دا مشن رسالت ہم بنیادی مقصد و بنیادی اولنے خبر دا بادشاہ پا دربار کی دا صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوس کی گی تحریکونا چی شروع کی گی سغرز لری سمقصد لری سمرام لری تاسو دا صد پار را ولاڑیے ستاسو دا تحریک سواد دینا لنخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد بندگان دا بندگانو دا بندگین رو بلو دغی زمن کار دے اور دا زمن دا دی جماعت بنیاد چی بانیانو ای خودونو پا دی غرضی خودے شوے دے اللہ کے بندے بن جائیں دا اللہ بندگان دا اللہ بندگی کون کی شی اور دا دی بندگے او دا اللہ دا قانون پا پابندے دا اللہ قرب حاصل ان کی شی خفکی گئے ماں دل آزاری دا چا مقصود نہ دا تنقید ہم غرض نہ دے خبر دے اصلاح دا زستاسو دا پارا جذبہ دا محبت پخپل زڑکی لرون کے ماں کہ صرف و صرف دا واہ واہ خبری صرف و صرف دا زندہ باد چغیوی پدی اجتماع کی پدی تقریرونو کی منگا صرف پدی نظر ساتو نبیا پدی خبرہ زنہایت افسوس سرداویم چی مخپل لارا ہی رکڑا مخپل مشن پری خودو مخپل طریقہ پری خودا منگ دخپل مرامنا گمراہ و بیلاری شو دل تدا خبری نوی پکار صرف و صرف دا اللہ پا محبت سرشار موحدین زمانہ چاپی رلی زما ستا سر رشتہ ستا زما سر محبت دا لا الہ الا اللہ پا کلمات دے منگلا دا خبر یاد ساتل پکار دی او دا دی دا ہیرولو دا وجینا نقصان سر مخامخ کی دلوی کر بلبل و طاؤس کی تقلید سے توبہ بلبل فقط آواز ہے طاؤس فقط رنگ دا نظریاتی جماعت دے اشاعت التوحید و سنہ دا قرآن دا عقیدی نم دے اشاعت التوحید و سنہ دا صاحب قرآن دا طریقی نم دے عقیدہ دا قرآن طریقہ دا صاحب قرآن پپری خودو کی للہیت دا جذبینہ پا محروم کی دو کی سوا دا تاوان نببل سنی مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے
मन अपना पुराना पापी था, बरसों में नमाजी बन न सका। सुमर बयानू न चिकीगी, पागी की पहर उन्वान गुफ्तगू कीगी। दहर खतीब और दो मुकर्रिर दा कोशिश हुई कि जमा सामीईन मुखातबीन अल्लाह तरफ त मुतवज्जी शी, माल रजाए खुदावंदी और कुर्ब इलाही हासिल शी, और जमा रुफकाहुम ददी इज्तिमाना द अल्लाह मुहब्बत और द अल्लाह द कुर्ब दौलत द जान सरयासी, और सहीदा बजादा हकदा कि अल्लाह वालो जरूरत शता, द अल्लाह वालो इज्जत शता, द अल्लाह वालो कदर शता, द अल्लाह वालो सर द मुहब्बत अहमियत शता। सिराती मुस्तकीम ची सबीलुल्लाह दे पदी बांदी द तलू द पारा द रिजालुल्लाह दे इत्तिबा हाजतो, लेकिन पदी नारों की, पदी चगों की, पदी तारीफ और सिफतुनों की अल्लाह को भुला न देना, अल्लाहीर न के लिल्लाहियत जज्बा मजीद पतरक़े पखपल सीना के जाए के रागली वे और ची वापस जाए नो दौलत द अल्लाह द कुर्ब और द अल्लाह द रजा तर ला सके। मंगद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शरीयत हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह पदी शुक्र दे। लेकिन पमंगा इत्तिबाद मिल्लत इब्राहिमी लाजिम अशवा, इत्तिबाद मिल्लत इब्राहिमी लाजिम अशवा ज़का ची मिल्लत और तरीक़ा दे इब्राहिम खलीलुल्लाह अबुल अंबिया रईसुल मुवहिदीन अलैहि व अला जमील अंबिया व अला नबीना सलवात व तस्लीमात। अल्लाह तदुमरा ख्वाखवा च शरीयत द मुहम्मद बांदे बमामल प मिल्लत द इब्राहिम बकी वत्तबिउ मिल्लत इब्राहिम हनीफा। अगस मिल्लतो अगस तरीका वा च अल्लाह रब्बुल इज्जत पखपल खलील फखर कई फखर कई फखर कई, और अंदाज द कुरान गोरे द रब्बी करीम ऐलान वावरे चल्ला खपल खलील दुनिया तो पकमो अलकाबातो पकमो निस्बतुनो पकमो सिफतुनो यादई। इन्ना इब्राहीम कान उम्मतन क़ानितन लिल्लाहि हनीफा वलम यकु मिनल मुशरिकीन शाकिरन लिअनउमिही इज्तबाहु व हदाहु इला सिरातिन मुस्तकीम। और दुनिया वालों अल्लाह इश्तिने मरगरे जमा महबूब और मुहिबो खलील पर दोस्त माला फखर दे। काना उम्मतन डेरे मानी दी बस यो आवाजी दियोरी लुई डली गुंदी कारी खैर कौलू वालाओ मुअल्लिम लिल खैरू। शेख पर बयान क्यों फरमाइल जकलम पदी न दो की गम चिमान चापीरा हजार हारू फकादी लाख हारू फकादी, बल्कि जमा ख्वा हमेशा दा नजर औ दा सोचवी चीज़ आवाजीमा दी मैदान दी शात तौहीदी व सुन्नत की कदार फकावी रवान बयू दा मिशन दा जज्बा दा। कान उम्मतन क़ानितन लिल्लाहि हनीफा वलम यकु मिनल मुशरिकीन। खलील द मुशरिकानु मर गरे हम नो द मुशरिकानु मरस्तक उनके नो न पखपला प शिरक की मुबतलाओ
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. دا دمر لوی منصب، دا دمر لوی مقام، دا دمر لوی درجہ پس ملاوا. نن دا دمر لوی اجتماع حد نگاہ پوری د انسانی سرونو دا سمندر، دا دمرا د موحدینو جمع غفیر. یو زمانہ خدا سیوا، یو دور خدا سیو چې د دې بدر په غاړه د علاقې دا ټول مليان د حضرت شیخ القرآن خلاف را جمع شویو. نن موږ د شیخ القرآن په تذکره ستړي کیږو نه، بلکې فخر محسوسو، دم کیږو پې، خوشحالیږو پې. ځکه هغه مرد قلندر په اخلاص د توحید چغې والی وي. د الله په محبت سرشارو، د الله په مینه سرشارو. قوم قبیلې ته ندي کتلی، اهل و عیال ته ندي کتلی، رشتہ دارو دوستانو ته ندي کتلی، ملیانو پیرانو ته ندي کتلی، خانانو نوابانو ته ندي کتلی، حتی کی وزیرانو بادشاہانو ته ندي کتلی. ټول جهانی پری خودو، ټول جهانی پری خودو، یوازې کله د شپې په تیارو کې روان، کله د ورځې په رڼا او په نور او په ګرمۍ کې روان، په دې غم غمجن روان، په دې فکر فکرمند روان چې د الله بندګانو ته د الله در څنګه وښیمه. د الله بندګان در په در دي، دی در پا در کی دونے سنگا بچ کم، آغا حق در پلے سنگرا ولما. دغا غمو دشت و دشت ہیں دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. پھر بھی ہم سے یہ گلا کہ یہ وفادار نہیں، ہم وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں. بس پدی درد درد مند روان دے، پدی غم غم جن روان دے، پدی فکر فکر مند روان دے چې د مخلوق سرونا د نور درونو نه روچت کی اور د خپل خالق در سره آشنا کی. مخلوق د بندګۍ نه روباسی، د خالق بندگے پلے راولی. آغا فکرو، آغا اخلاصو، آغا للہیتو، آغا جذبہ و احساسو چی اللہ تا قبول و منظور شا. د ثوابے دیو دیہاتی علاقی پنج پیر ندا مرد قلندر چغی ہوئی اور د دنیا گڑ گڑ تا اللہ د آواز رسی، د پیغام رسی او د خلیق پل قرآن رسی، د صاحب قرآن سنت و شریعت و فرمان رسی. واللہ پاغ وقت کی دا آلاتم نو، دا اسبابم نو، دا دنیا مادیاتم نو، روپے پیسی دولتنہم نو، اقتدار حکومت و عہدی و منصبنہم نو. لیکن یو دولتو آغا دولت دا للہیتو، آغا دولت دا اخلاصو، آغا دولت دا اللہ دا محبتو، دا اللہ دا مخلوق دا خیر دا جذبی دولتو. نن دا دنیا گڑ گڑ تا آغا پیغام اور رسیدہ. زمویم اے درد دل بتا کب تک تو کم نہ ہوگا، ہم دم بنے گا کس کا جب میرا دم نہ ہوگا. منهم من قضى نحبه منهم من ينتظر. لاڑل بھی لاڑل اخیری وقت کی رفقا جمع کیے، مرگ میدان دے چی خوری را باندی وارا وے گرے دو قرآن در سنہ پری خودل بزما مرگی. دا قرآن چی دا اللہ سر دا تعلق ذریعہ دا، حبل اللہ دے دا اللہ دا قرب دا حصول ذریعہ دا. دا د الله سونه کې نه دی، دا بیا دوړو ته حواله نه کوي، بیا د طاقونو زینتو نه ګرځوئ، بیا په دیرو کې په دې چورلنګیو نه کوي.
اے دی قربانو سره غداری او غدرونه کوي. دغه یو دولتو نوري سم نو، داسې اجتماعات، داسې انتظامات، داسې اسباب، داسې مادیات اسم نو، لیکن دا جذبه وا، هغه جذبه د قرب الهی په طاقت دنیا کې د انقلاب ذریعہ وګرځېده. خلیل د الله ابراهیم علیہ السلام چې الله داغه په دوسته فخر کوي، داغم دا حالو چې جهان خو جهان دے ځانم قربان دے په لا اله الا الله. جهان خو جهان دے، هر څه قربان شول، چې پلار دے بچی قربانی، خاوند دے نو بیبی قربانی یو پریوی، او چې زوی دے نو پلار قربانی، قوم پریوی، کله پریوی، کور پریوی، وطن پریوی، بادشاہ ته ودریږي. دا امتحانات خو تیر شول، الله د خپل خلیل دوستی دنیا ته خی، اور بل دے جهان قربانون کی او ځان قربان کا. دنیا له نمونی پریدا، دنیا له نمونی پریدا، لمبی د اور دی په مناره تړلې دی په پړو باندې، منظر ډیر دل خراش دی. اسمان فرشتي لیدلې نشي، برداشت کولې نشي، زغملې نشي. یو یو راضی او اجازت غواړي، الله من پریدا چې ستا د خلیل مرستې له لاړ شو، لاړ شه وی لاړ شه، اجازت دی که وغواړي سوی کوي. نن زمام دا خوخره چې زما خلیل څه خوښی بس حق قبول شه. اوږدې خبرې دي، اختصار کوم اور خپل مضمون لرازم. دا تمهیدی گفتگو د مخې له زما له یو عنوان راکړی شوی دی، که ستا د زړه واګي زما په لاس کې وي او ستا توجه ونه انشاءالله زر به یې راغونډ کړم. بیا وروستو زموږ د اشاعت فخر اور سلطان الخطبا علامه صاحب ناس دی، انشاءالله هغوی به تاسو سره تفصیلي خبرې کوي. خو زه خبره راټولوم، خبره راغونډوم، خپل مقصد له راځم. بی یو غاړې ته ټول جهان، بلې غاړې ته د الله خلیل. اوس جهان د قربانولو نه بعد د ځان د قربانۍ وخت راغی. جهان نه خو تیر وي د الله د پاره، ځان نه تیرېدی شي که نه شي تیرېدی وي، ځان ډېر خوږي که فرشتي راتلی او خلیلی واپس کوي واپس کوي واپس کوي، حتی کې جبرائیل راغی. حدیثو کې راځي، مفسرینو ذکر کړي، حضرت جبرائیل راغی سردار د ملائکو. ای حضرت نن څه غواړي او څه وایي؟ ما وی تاسو به توجه کوئ، تاسو شته توجه ختمه کړه. څه مسله ده؟ نشته. الله دې مسلې نه جوړي، مسلو نه الله خلاص کړه. بهرحال اوس دا وخت راغی چې جبرائیل علیه وعلی نبینا الصلوات والتسلیمات وی حضرت اوس وایه چې څه وکړم؟ اے جبرائیل پخپله راغلی که چا رالیږلی؟ نه نه، ما نتنزل الا بامر ربک، پخپله نشم راتلی، مامور محکوم. ښه چې چا رالیږلی نو هغه له واپس لاړ شه. آمدم بر سر مطلب، چا رالیږلی هغه له واپس لاړ شه، ځکه زما او زما د الله په منځ کې ستا ځای نشته. رالیږلې شوې واسطه، رالیږلې شوې وسیله، اے با الفاظ دیگر روا او جائز وسیله نه برداشت کوم چې جای کې ناروا او ناجائز وسیلې. خیال مو دے کنه؟ دا بھئی وسیلی دی، دا پاٹکونه دی، دا چوکونه دی، ہماری ان کے آگے، ان کی خدا کے آگے ہماری سنتا نہیں، ان کی رد کرتا نہیں. کوٹی تخیجی سڑے بنی سی، بلف لگے بٹن اب وہی، جج لذی وکیل بنی سی. نہ بھئی نا، مقصد دا قرآن تزکیہ دا اور اہل سلوک ہوئی ارفع الوسائط بینک و بین اللہ تعالی.
د الله او د خپل ځان په منځ کې وسیلې واسطې ختمې کا نږدې شه نږدې شه نږدې شه نږدې شه څومره ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى دینه بغیر زو تقریر کولیش ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى دا خود حبیب شان دے اللہ فرمائی زما محبوب ما تنزدیش ثم دنا جبرائیل راکوش راغے نزدیش فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى علماء تفسیر ستڑی شول حرف آخر د عجزی ولی کو کان قاب قوسین سمجھ کی راضی لیکن او ادنا ددی قرب مانا نہ معلومیگی سمرا قریبو سمرا نزدیو دا خود حبیب شانو التخلیل دا اللہ دا طرف رالی گلی شوی واسطہ وسیلہ واپس کئی اور نی برداشت کئی اور نی پریدی اللہ تو معلوم اللہ زمانہ خبر دے زما و زما دا اللہ پا منس کی دا بابا آزر ہم زینو زما و زما دا اللہ پا منس کی دا بادشاہ وقت او دا قوم قبیلی زائے ہم نو دا بی بی او دا بچی زائے ہم نو نن زما و زما دا اللہ پا منس کی جبریل و سنگ زیگی اما لکا فلا اے جبریل تا تمی حاجت نشتا اس ضرورت نشتا تو واپس لاڑشا بھئی لاڑشا حضرتی جبریل فرمائی دا اللہ خلیل خبرم بھئی خبرم چدا جواب بملاویگی یو عرضی واورے یو درخواست واورے دا طول عمر چی ربنا چغی موالیدینن مداخل مبارکہ بند دادا ولی دا طول زندگی چی ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم ربنا واجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک ربنا وابعث فيهم رسولا من أنفسهم رب اجعلني مقيم الصلاة رب إني أسكنت من ذريتي بواد دا طول زندگی چی ربنا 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 چغی موالدین ننخل ولی بندگا نن ولی نوائے زمار بازی وازی ما اے زمار باز تشلاسی ما اے زمار با دا طول قوم زما دا قتل پا منصوبہ کار بندے ما سوزول غواری ما مڑکول غواری ما ختمول غواری اے زما اللہ زما امدادو کا اے دا اللہ خلیل او دا موحدین و رئیس نندی خلبند دا داولی اگر ربط نن چغی نوے سوال نکے دعا نکے حاجی دا الفاظ دی حسبی سؤالی علمه بحالی او جبریل لارشا بئی لارشا داستاد سمجھنا باہر خبری دی دی مایار عشق باندی تنشی پوئی دی دا محبت انتہا دا
اور علماء حدیث ذکر کی چې دا ولی دعا نه کوي په دې موقع د الله نه سوال او غوښته ولی نه کوي علماء فرمایي یو وجه خدا دا چې دا د محبت انتها دا محبوب د خوشحالولو د پارا په فنا رضا دا کسی کے شوق میں تو نے مزے ستم کے لیے وہ آستان نہ چھوٹا تجھ سے ایک دم کے لیے کسی کے شوق میں تو نے مزے ستم کے لیے جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں دا خود عشق و محبت خبری دی جبریل لارشا زنن دعا نکوم زنن فریاد نکوم زنن بچاو نغوارم نن امداد د نجات د پارا نغوارم کدی لمبو کی دور زما د بدن پو سوزیدو زما رب رضا دے او دا زما د رب قضا دا نوز د رب خلیل د رب پا قضا باندی رضائی ما زما اللہ کپدی خوشحالیگی زما رب کپدی رضا کیگی چیز پدی اور کی سکارشم ایرشم نو زمام دا رب پا قضا رضا دا پدی نیم چی تاوان دے پکی اور تور دانگم چاوی چی جانان دے پکی اے مات دا دی ضرورت نو کنا دا دا اللہ ذکر دے کہ زما صفت دے قومو عنی قومو عنی قومو عنی فإنه ذلة للتابع وفتنة للمتبوع بس اسمان نے میرا ٹوپ کل سبحان اللہ زما صفت کوئے ما سکڑی سکوئے دا اللہ بندی گا اور کدا اللہ ذکر کوئے زڑکی کوئے اللہ یادوئے غینا نمانے کو بہرحال بار کیف زماؤ زما دا اللہ خدا سی رشتہ دا چی دا اللہ پا محبت کی فنا تا تیاری ما دا اللہ پا محبت کی قربانی دوتا ختمی دوتا تیاری ما دویمہ مزیدار خبر دا او دا شیخی محترم اصطلاح کجیرہ خبر دا او چی کلدا سی کجیرہ خبر بہوا حضرت با فرمائل جیب کی دا گوری جیب دا قمیس نا دا زڑا جیب زڑا پا جیب کی دا خبر سنبالا کا دا طول مری چیوی ربنا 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 ننی خلبند دا اگر رب تا فریاد نشتا سوال نشتا ولی زکا چی امتحان دے اختبار دے کلاس کی طالب لا حق دے چی شیخ مرشد مربی نہ سوالو کی حضرت دا گردان رات ہوایا دا مسئلہ رات ہوایا دی سوال جواب را لرا کا مرسترا سرو کا پدی عبارت میں پویا کا دا عبارت رالا حل کا دا حق دا چکل دا تعلیم تعلم میدانوی ازدکڑی او دا خودنی خبر دا درس او دا تدریس معاملہ دا حق دے چکشر با دا مشرنا تپوس با کئی طالب دا مربینا سوال با کئی لیکن کلچ امتحانوی ایگزامینیشن حالوی پا پرچکی پا حال دے امتحان کی دغی شیخ نا طالب تپوس کی حضرت پدی پرچکی دا سوال دے ددی جواب راتو خایا شیخ و مربی بورتوی نا بینا دا خو خیانت دے دا خو خیانت دے دا حق ندے نن خستا امتحان دے زمان امداد مغواڑا خپل استعداد خکارا کا خپل قابلیت سر جواب ورکا طول مری چوی ربنا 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 نن خلا بندہ کچی امتحان دے اور دے دور لمبی دی
और इम्तिहान कई वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु मुमतहिन रब दे इम्तिहान द खलील दे ज़का इम्तिहान की सवाल और दुआ नश्ता दलता इमदाद न गवाड़ी